Bismillah Rahman Rahim Grano Malguru Tasta Palaran English in Pashto Channel Kipaherale of Salimishim. Malguru Padina Nani class came south the Parahara Jumli Rawli di Kami Chimanga, Pakichan Yapani Radiki is the Malu. And among Chipani Radiki, the Kani, the Para Kami Habari Papotuki, Kuha Rabazetasta Penglishki Homes the Koma. Kucharatas is monk Pachanel Bani Nivisti, the channel subscribe Ki video like Ki, Akpala Malguru say, share Ki. Razich was Pal class. شروع کلو پہلانے جملہ منگ سراسرا ریہیٹ دا گرائیڈل تباہے گرم کلا منگ یو کس تاوی چی تباہے گرم کلا پہ انگلیش کی بورتاوی ریہیٹ دا گرائیڈل تباہے خاغا سیز دا چی پکم شی بانے منگا پراتھی وغیرہ پخو سپٹ دا فلور وڑو چند کلا منگ یو کس تاوی چی وڑو چند کلا پہ انگلیش کی بورتاوی سپٹ دا فلور سٹرین دا ٹی Chai chankla. Kumangi okas the wichira chai chankla. Na penglish ki bor tawi. Strain the tea. Pour some tea in this cup. Pade pialai ki lak chai wachawa. Kumangi okas the wi. Chi pade pialai ki lak chai wachawa na penglish ki bowi. Pour some tea in this cup. Knead the dough. Lo wagaga. Kumangi okas the chata wichi lo wagaga na penglish ki bor tawi. Knead. The duff. Roll the duff into small ball. The vlona wali pili jodeka. Kumangi okasta wishi the vlona wali pili ya wala baluna jodeka na penglish ki borta wii. Roll the duff into small ball. Boil the milk. Pai garam kla. Kumang charte okasta wishi la pai la garam kla na penglish ki borta wii. Boil the milk. The curry is very delicious. ترکاری ډیرا خدا یا ډیرا مزیدار را کومنګ یو کس وی چل کر ترکاری هو ډیرا مزیدار را یا ډیرا خدا په انګلیش کې ورته مونږ وی د کری از ویری ډیلیشیس شی از ډوینګ د ډیشز هغه لوهی وینځي کومنګ چرته یو کس یادو یا څوک یادو زنانا چې مونږ وی هغه لوهی وینځي نه په انګلیش کې وی شی از ډوینګ د ډیش ډونټ ډرینک واټر وایل سټینډینګ پوالاړه وبو مسکا کومنګ چرته یو کس ته وی چې پوالاړه باندې وبو مسکا په انګلیش کې ورته وی don't drink water while standing when will the meal be ready خوراک بکله تیاریږي کومنګ د یو کس نه پوښتنه کو چې خوراک بکله تیاریږي نو په انګلیش کې ورته وی when will the meal be ready don't eat so fast دومره تیز خوراک مکوه کومنګ چرته یو کس ته وی چې دومره تیز خوراک مکوه په مزه کوه نه په انګلیش کې ورته وی don't eat so fast I am angry زه وږم کومنګ چرته یو کس ته وی چې زه وږم نه په انګلیش کې ورته وی I am angry bring me some bread مالا لګه روټۍ راوړه کومنګ چرته یو کس ته وی چې لکه مالا لګه روټۍ راوړه زه وږم شوم نه په انګلیش کې ورته وی bring me some bread What to cook today? نن با څه پخو؟ کومنګ چرته یو کس نه پوښتنه کو چې نن با څه پخو؟ نو په انګلیش کې به ورته وی What to cook today? What to eat today? نن با څه خورو؟ که بیا چرته موږ د یو کس نه پوښتنه کو چې نن با څه خوراکو یا څه بخورو نو په انګلیش کې به ورته وی What to eat today? ملګرو زموږ کلاس تر پای ته ورسېدو هم دغه رنګي جملې به زه تاسو ته پر اروان وخت کې هم راوړم خو چېرته تاسو زموږ چینل نه سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د خپل ځان ډیر خیال ساتئ ان شاء الله تاسو سره به په بل نوې ویډیو کې ملاقات کوم تر هغه وخت پورې مال اجازه تراکې د الله په امان